السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تاسو ټول ته زل په پرایم کیریئر کوچنګ اکیډمي افیشل چینل ته پراتګ باندې خوش آمدید. نن چې به موږ کوم خبره کوو هغه به د الکترون ولټ په باره کې ټیک شو، یعنی ای وی. اورنه خبره خدا چې ام سی کیوز کې راتلی شي چې الکترون ولټ اصل کې د سی یونټ ده، نو یا بچی دا یاد ساتي دا د انرژي یونټ ده. خبره باندې پوه شئ کنه، دا د څه یونټ ده؟ دا د انرژي یونټ ده. ټیک شو کنه. او دا به زه ډیفاین کوم څنګه. د دې ډیفینیشن انتهایی آسان دی. مثال په تور باندې دا ما سره یو الکترون دی. څه شی دی؟ یو الکترون دی. خبره باندې راسي کنه چې کوم باندې نیگیټیو چارج دی. لشما چې د اماونت اف انرژي اکوایرډ اور لاست، چې دا د انرژي هغه اماونت دی چې دا د پکار دی یا چې کومه دا به لاس کوي بای ان الکترون. ټیک شو کنه. وین اٹ ډسپلیس چې کله زه دا ډسپلیس کوم اکراس 2 پوینټس، د 2 پوینټس په منځ کې بټوین ویچ پوتنشل ډیفرنس از 1 ولټ، چې د کمی پوینټس په منځ کې پوتنشل ډیفرنس څه شي دی؟ دا 1 ولټ دی. لکه مثال په تور باندې دا چې کومه ما سره الکترون دی، څه شي دی؟ الکترون دی. ټیک شو. دا یو پوینټ 1 دی P1، دا بل پوینټ 2 دی P2. ټیک شو کنه. او د دې په منځ کې پوتنشل ډیفرنس څه شي دی؟ ډلټا وی چې کومه د 1 ولټ برابر دی. ټیک شو کنه. 1 ولټ برابر دی. نو د دې الکترون له د موشن ورکولو لپاره چې کومه دی څومره چې انرژي ریکوایرډ ده یا دا به څومره انرژي لاس کوي، د څه ویلی شم، دې ته زه ویلی شم الکترون ولټ. لکه لیټ فار ایگزامپل زه وایم چې په دې پوینټ باندې ما سره چې کومه پوتنشل ډیفرنس دی هغه چې وی ای. ټیک شو. او دلته په دې پوینټ باندې ما سره پوتنشل ډیفرنس چې دی هغه دی وی بی. ټیک شو کنه. یا وی1 وی2 تاسو دا ماغسته شي. ټیک شو. نو که دلته زره پوتنشل ډیفرنس د ډیفرنس خبره کوم نه ډلټا وی از ایکوال ټو وی بی ماینس وی ای. دا فرض نه ده چې خامہ تاسو وی ای ماینس وی بی لیکلی شئ. ټیک شو. جست د کنسپټ لپاره خبره باندې پوه شئ کنه. خو دلته به یو خبره یاد ساتئ چې کله دا الکترون موشن کوي کنه، دلته به تاسو د الیکټروسټیټک اکویلیبرم خیال ساتئ. د شي په خیال ساتئ د الکتروسټیټک اکویلیبرم خیال به ساتئ. ټیک شو کنه. یعنی دا به اکسلریټ کیږي نه. ټیک شو کنه. اوس دلته چې کومه په پوتنشل انرژي کې کومه چینج راځي کنه، چینج ان پوتنشل انرژي، چینج ان electrostatic potential energy، ها potential energy به شي ابا ډلټا یو ای. خبره باندې پوه شو کنه. نو زه اوس الریډي ما چې مخکې کوم لیکچر پریزنټ کړی دی هغه کې زه الریډي د الیکټروسټیټک پوتنشل انرژي په باره کې مونږ په ډیټیل کې دا خبره کړې ده چې الیکټروسټیټک پوتنشل انرژي مونږ څه برابر دی چې پوتنشل ډیفرنس ویل بی ایکوال ټو چینج ان الیکټروسټیټک پوتنشل انرژي ډیوایډډ بای ټیسټ چارج. خبره باندې پوه شوي. اوس دلته الیکټروسټیټک پوتنشل انرژي په خپل ځای باندې پرېږدوه، یو از ایکوال ډلټا یو په خپل ځای باندې به پاتې شي او کیو چې خوځي نو دا به لاړ شي ملټیپلیکیشن له د پوتنشل ډیفرنس سره به دا ملټیپلای شي. ټیک شو. ډلټا یو از ایکوال ټو کیو او ډلټا یو ما سره برابر دی د وی بی ماینس وی ای. خبره باندې پوه شو کړه. سوري، وی بی ماینس وی ای. نو دا زه داسې لیکلی شم، دا فرض نه ده چې خامخا زه به په دې فارم کې دا لیکم. زه د الیکټروسټیټک پوتنشل انرژي په دې صورت کې هم لیکلی شم او دا په دې صورت کې هم لیکلی شم. ټیک شو کنه. دا خبره یاد ساتي، دا ډیره لازمي خبره ده چې په دې ځای کې چې کومه دا ما چارج اخیستی دی کنه، کومه الکترون ما اخیستی دی کنه، دا به ګورې په اکویلیبرم کې، یعنی د اکویلیبرم مطلب دا دی چې په دې باندې به هیڅ قسمه ایکسټرنل فورسز په دې باندې به اثر انداز کیږي نه. خبره باندې پوه شو کنه. اوس دلته چې پوتنشل انرژي کې چینج راځي کنه، دا به په کومه صورت کې اپیر کیږي؟ دا خبره یاد ساتئ. دا به اپیر کیږي د کاینیټیک انرژي په صورت کې. څه کې به اپیر کیږي؟ د کاینیټیک انرژي په صورت کې. ګوره لکه زه دلته ویلی شم چې کومه په چینج راځي په پوتنشل انرژي کې، دا به اپیر کیږي د کاینیټیک انرژي په صورت کې. اوس وګورئ زه دلته د انرژي په ځای لیکلی شم چې دا ما سره چینج راځي په څه کې؟ کاینیټیک انرژي از ایکول ټو کیو ډلټا وی په خپل ځای باندې. خبره باندې پوه شئ کنه. اوس کیو دلته چونکې ما الکترون اخیستی دی، څه شی مې اخیستی دی؟ الکترون مې اخیستی دی. نو د چینج ان کاینیټیک انرژي از ایکول ټو کیو په ځای بالکل زه الکترون پوټ کولی شم او ډلټا وی په خپل ځای باندې. خبره باندې پوه شئ کنه. اوس دلته چې کومه الکترون باندې چارج دی هغه ما سره څه برابر دی؟ د 1.6 ملټیپلایډ بای 10 پاور ماینس 19 کولم ما سره برابر دی. خبره باندې پوه شئ. او دلته چې کومه دی ډلټا وی په خپل ځای باندې. خبره باندې رسئ کنه. نو دلته ما سره ډلټا وی د 1 ولټ برابر ده کنه، چونکې د دې یونټ څه شی ده؟ 1 ولټ ده. 1.6 ملټیپلایډ بای 10 پاور ماینس 19 کولم. اوکې. او دلته څه شی ده؟ ولټ.
وولټ یا 1 وولټ ته دا لیکلی شي. خبره باندې پوه شئ که نه. نو دلته ګورئ E is equal to 1.6 multiplied by 10 power minus 19 کولم وولټ. کولم وولټ C multiplied by V. اوس چې کومه کولم وولټ ما سره برابر دی د جول، د څه برابر دی د جول. نو E is equal to 1.6 multiplied by 10 power minus 19 جول. خبره باندې پوه شئ که نه. نو یاد ساتئ دلته دا خبره په ذهن کې کېږدوئ چې تا سره 1 الکترون وولټ د څه برابر شو. 1 الکترون وولټ یعنې دا وګورئ 1 الکترون وولټ تا سره برابر شو 1 الکترون وولټ is equal to 1.6 multiplied by 10 power minus 19 جول. ٹھیک ده. 1 electron volt is equal to 1.6 multiplied by 10 power minus 19 جول. دا هم دغه انرژي ده. خبر باندې پوه شئ که نه چې دا د دې برابر ده. نو ګورئ زه ویلی شم چې دا هغه اماونټ اف انرژي ده، هغه اماونټ اف انرژي ده چې دا اکوایرډ ده، یعنې دې ته پکار ده یا دا یې لاس کوي. څه شی لاس کوي؟ دا الکترون یې لاس کوي. خبره باندې پوه شئ که نه چې کله دا د دې دوو پوینټس په بیچ چې کوم په منځ کې پوټنشل ډفرنس موجود دی دا حرکت کوي. خبره باندې پوه شئ که نه څه کوي؟ دا حرکت کوي. خبره باندې ورسېدې که نه. نو زه ویلی شم چې 1 الکترون وولټ ما سره برابر دی د 1.6 ملټیپلاید بای 10 پاور ماینس 19 جول. او دا چې کومه موسټلی په ایم سی کیوز کې هم راځي. خبره باندې پوه شئ که نه ایم سی کیوز کې دا هم راځي. ټیک شو. اوس دلته که موږ د دې سب ملټیپلز ته وګورو که نه، سب ملټیپلز ته وګورو، خبرې باندې پوه شئ. نو دې باندې خو آلریډي تاسو پوهېږئ. لکه که زه اخلم چې 1 میګا الکترون وولټ، نو 1 میګا الکترون وولټ تاسو برابر دی 10 پاور 6 الکترون وولټ. خبره باندې پوه شئ که نه. یا اخلم 1 ګیګا الکترون وولټ، نو 1 ګیګا الکترون وولټ تاسو برابر دی 10 پاور 9 الکترون وولټ. او دغه شان مخکې چې څومره سب ملټیپلز دي دا تاسو اخیستی شئ. ټیک ده. example دی چې a particle carrying a charge of 2e. خبر باندې پوه شو که نه، یعنې چارج موږ سره که زه دلته given ډیټا والا څه واخلم given ډیټا. ټیک ده. دلته ولیکه given ډیټا. نو ما سره چارج څومره دی دا 2e دی. خبر باندې پوه شو که نه. او دلته وګورئ falls through a potential difference of 3.0 volt. نو potential difference یې موږ را کړی دی څومره دی 3.0 volt دی. ټیک ده. دا ته څه وایي چې کیلکولیټ د انرژي اکوایرډ بای اټ. انرژي چې کومه دا ته څه کا دا معلومه کړه. مطلب څه شی چې کاینیټیک انرژي زمانه غواړي که نه، څه شی رانه غواړي کاینیټیک انرژي از ایکول ټو اننون. ټیک شو. نو سیم ډېر سمپل سلوشن دی. ګوره سلوشن به دې څنګه شي چې ما ته پته ده چې چینج ان کاینیټیک انرژي از ایکول ټو دا ما سره برابر دی د کیو چینج ان پوټنشل ډفرنس. خبره باندې پوه شئ که نه. نو چینج ان کاینیټیک انرژي از ایکول ټو ما سره چارج څومره دی 2e دی او چینج ان پوټنشل ډفرنس ما سره څومره دی دا 3 دی. خبره باندې پوه شئ. نو دلته اوس وګوره زه داسې لیکلی شم چې چینج ان کاینیټیک انرژي از ایکول ټو 3 دوره 6e. خبره باندې پوه شئ که نه. الکترون وولټ چې کومه زه دا اخیستی شم. ټیک شو. 6 الکترون وولټ. اوس د الکترون باندې چارج ما ته پته ده. نو دلته چې په خپل ځای باندې ولیکه چارج په الکترون څومره دی 1.6 ملټیپلاید بای 10 پاور ماینس 19 کولم دی. ټیک شو. او دلته چې کومه دی دا دواړه ملټیپلای کا نو دا سره به راشي 9.6 ملټیپلاید بای 10 پاور ماینس 19 جول. کولم وولټ د څه برابر دی د جول برابر دی. ټیک شو. نو دا چې کومه ده سمپل داسې نومریکلز چې کومه دي د تاسو له په پیپر کې راتلی شي. خبره باندې پوه شئ که نه. نو په دې ایزي طریقه باندې دا تاسو څه کولی شئ دا حل کولی شئ. صحیح ده. اچھا جی اوس راځو کمپیریزن بټوین الیکټریک اینډ ګریویټیشنل فورسز چې دلته چې کومه ای فورسز خبر باندې پوه شئ که نه ای فورسز او جی فورسز په منځ کې چې کومه ده څه فرق دی. خبر باندې پوه شئ. یعنې الیکټریک فورسز اینډ ګریویټیشنل فورسز. ټیک شو. اوس دلته یو خبره خپل ځان کې یاد ساتئ چې د ګریویټیشنل فورسز په باره کې مونږ په 9th کلاس کې هم خبرې آلریډي کړي دي او ایز ویل ایز مونږ په فرست ایئر کې هم دا خبرې کړي دي د ګریویټیشنل فورسز په باره کې. مونږ دا ویلي دي چې ګریویټیشنل فورس اصل کې دا کومه فورس دی دا کنزرویټیو فورس دی. څه شی دی کنزرویټیو فورس دی. اوس بعضې سټوډنټس وایي چې سر د کنزرویټیو فورس څه مطلب دی. ګوره کنزرویټیو فورس دا مطلب دی که چېرې دغه ګریویټیشنل فیلډ کې ته په آبجیکټ باندې کار کوې که نه دا په لاره باندې ډیپینډ نه کوي. دا لاره باندې بالکل ډیپینډ نه کوي. دا انډیپینډنټ آف پات دی.
ټیک شو هلته دا موږ پروف کړی و خبره باندې پوه شئ که نه اوس دلته چې کومه دی زه د الکتریک فورسز یعنې د ای فورسز خبره کوم نو ای فورسز اصل کې زه دې ته ویلی شم چې دا ما سره کولمبک فورسز دي کومه فورسز دي دا ما سره کولمبک فورسز دي خبره باندې پوه شئ که نه کولمبک فورسز دي ټیک شو اوس دلته چې کومه دی دا هم کولمبک الکتروسټیټک فورسز دا هم چې کومه دی کنزرویټیو فورسز دي خبره باندې پوه شوئ اوس دلته که زه تاسو ته لږ ریوایز کړم چې مخکې موږ کولمز لا ویلي ده په پریویس لیکچرو کې تاسو هغه وګورئ تاسو ته به ملاو شي موږ په کیف هارلم باندې په دې باندې ډیټیل کې خبرې کړې دي کولم لا چې کومه موږ سره څنګه چې اف از ایکول ټو کې کیو1 کیو2 ډیوایډډ بای آر سکویر دلته کې موږ سره څه شو کانسټنټ وکنه او دا برابر د 1 ور 4 پای اپسلن ناٹ خبره باندې پوه شو کنه کیو1 په خپل ځای کیو2 په خپل ځای ډیوایډډ بای آر سکویر نو که دلته زه سوچ وکړم کنه دلته دا الکتروسټیټک چې کومه فورس دی کنه دا الکتروسټیټک فورس دا اصل کې څه شی دی inverse proportion دی to the square of the radial distance خبر باندې پوه شو کنه همدغه شان که چیرې زه ګریویټي اړخ ته سوچ وکړم کنه نو ګریویټي تاسو نیوټن لا اف یونیورسل ګریویټیشن ویلې ده چې اف از ایکول ټو جی m1 m2 ډیوایډډ بای آر سکویر دلته جی ما سره کانسټنټ دی خبره باندې پوه شئ که دلته هم سوچ وکړو نو ګریویټیشنل فورس چې کومه دی دا انورس ریلیشن دی ټو د سکویر اف ریډیل ډسټنس بټوین اني ټو میسیو آبجیکټس هیوینګ ماس ام اوکې اوس دلته یو خبره ذهن کې یاد ساتئ چې دلته د جی ویلیو انتهایی کمه ده د دې جی ویلیو څه شی ده د جی ویلیو انتهایی لیس ده کمه ده انتهایی کمه ده سمال ده خبره باندې پوه شئ کنه او دغه شان زه ویلی شم چې ګریویټیشنل فورس د الکتروسټیټک فورس په نسبت باندې ډیر زیات څه شی دی دا ډیر زیات ویک دی کمزوری دی خبره باندې ورسېدی که نه اوس دلته دا خبره ذهن کې کېده چې الکتروسټیټک فورسز چې کومه دي که نه دا چې کومه دی اټریکټیو هم کېدی شي ټیک شو اټریکټیو هم کېدی شي او ریپلسیو دا دواړه کېدی شي خبره باندې پوه شوې که نه خو ګریویټیشنل فورسز بچم لوی شه دا همیشه دپاره اټریکټیو دي کومه دي اټریکټیو دي خبره باندې پوه شئ دا به یو بل راکاږي دا محبت کوونکي طاقتونه دي خبره باندې پوه شئ که نه نو دا همیشه لپاره اټریکټیو دي او دا چې کومه دی دا یاد ساتئ چې ایوری ماس که هغه ورکوټی دی او که غټ دی د هر ماسز دو ابجیکټس په منځ کې چې کومه دا موجود دی ټیک شو اوس بعضې نیم خلک وایي چې یار ایوری ماس لکه څنګه چې دا دوه باډیز دي د منځ کې دا ګریویټیشنل فورس شته نو دا ولې یو بل نه راکاږي نو ما خبره دلته تاسو ته وکړه چې دا انتهایی ویک فورسز دي څه شی دي ویک فورسز دي د الکتروسټیټک فورسز په نسبت باندې الکتروسټیټک فورسز اټریکټیو هم کېدی شي ریپلسیو هم کېدی شي او دا چې کومه د همیشه لپاره څه شي دا اټریکټیو وي څه شی اټریکټیو وي خبره باندې پوه شو انشاءالله بل ورځ به د یو نوي لیکچر سره ملاویږو د کیپاسیټر چې کیپاسیټر داسې شی ټیک شو په دې باندې به موږ ډیټیل کې خبره کوو د هغې د خپل خیال ساتئ ویری مچ